السلام علیکم د پښتو ټیکنیکل پاکستان د طرفه نن بیا یو نوی ویډیو سره حاضر یم. په دې نننۍ ویډیو کې به تاسو ته ښیم چې تاسو به د فیسبوک پیج څنګه جوړوئ، هغه هم بالکل په 5 منټ کې دننه. او د فیسبوک پیج او د یوټیوب چینل دا تقریبا دواړه یو شان دي. یوټیوب کې هم خلک ویډیوز اپلوډ کوي او ارنینګ کوي، پیسې ګټي. دغه شان فیسبوک پیج کې هم تاسو ویډیو ورکوئ او ارنینګ به کوئ، پیسې به تاسو ته ملاویږي. خو په فیسبوک پیج کې پاکستان کې مونټایزیشن بند دي او ان شاء الله ډیر زر به په پاکستان کې مونټایزیشن آن شي. بیا به تاسو فیسبوک کې چې دنو پاکستان کې به ارنینګ کوئ. او د پیج یو خصوصیت دا دی چې تاسو سره چې کله د فیسبوک خپل آی ډي نو په دې کې چې کله 5000 پرنټ تاسو سره برابر شي، نو تاسو ته بیا د دې نه علاوه بل ملګری تاسو ځان سره نشي پرنټ کولی، لکه صرف 5000 پورې د فیسبوک آی ډي چې دا پرنټ دي. او پیج کې دغه شی نه، پیج کې چې څومره لایک او څومره به بر دي نو هغه عمره بس تاسو پیج به هم ډیر بر او تاسو چې ارنینګ سٹارټ شي نو تاسو به چې دنو ارنینګ هم ډیر ښه او ډیر بسې وای. خو نو اوس زیات وخت نه خرابو، راځو ډایرکټ په پیج باندې. تاسو خپل فیسبوک اوپن کړئ. فیسبوک کې تاسو د آپشن ښکاري، تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. اوس دلته تاسو په دې کې لاندې پیجز وګورئ، پیج دا دی. تاسو اوس په دې پیج باندې کلیک وکړئ. د دې پیج نه اوس په تاسو ته بره د آپشن ښکاري د کریټ، تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. اوس دلته کې تاسو لاندې په دې ګیټ سټینډرډ باندې کلیک وکړئ. اوس دلته کې تاسو خپل پیج د نوم خوښ کړئ او دلته یې ولیکئ او بیا لاندې په دې نیکسټ بټن باندې زور کړئ. چې کله د پیج نوم ولیکو نو بیا لاندې په دې نیکسټ بټن باندې کلیک وکړئ. اوس دلته کې تاسو نه فیسبوک تپوس کوي چې تاسو پیج د کومې کټګوري سره تعلق ساتي، یعنی تاسو خپل پیج په څه قسم دغه جوړوي، هیلث باره کې، هیلث، بیوټي، پروډکټ، سروس، پرسنل بلاګز. نو زمونږ پیج چې دنو مثال په تور فني دی، موږ به فني ویډیوګانې اپلوډ کوو. نو دلته به که په دې کې زمونږ کټګوري نه ورکړو، تاسو دلته کې خپل کټګوري سرچ کولای شئ. نو دلته به سرچ کوم او دلته به ولیکم کامیډي. نو دلته کې ټایپ کوم کامیډین، COMEDI. زمونږ سره کامیډین آپشن ډایرکټ راغی، نو زه په دې باندې کلیک وکم او د دې نه پس بیا تاسو په دې نیکسټ بټن باندې کلیک وکړئ. نیکسټ دا کیپیډ تاسو اوس بیا کړئ چې دا کیپیډ ختم شي. دلته کې تاسو نو اوس فیسبوک والا ویب سایټ غواړئ، که تاسو خپل ویب سایټ ډیرو د هغې لینک دلته کې درج کړئ. او که تاسو سره ویب سایټ نه نو تاسو بیا بره سر کې په دې اسکیپ باندې کلیک وکړئ. دلته کې تاسو نه فیسبوک والا غواړئ اډ کور فوټو او اډ پروفایل پکچر. پروفایل پکچر او شاته کې د کور تصویر. نو زه به اوس دې له د پروفایل پکچر ورکم، دا لاونه تصویر به دې له ورکم او بیا به زه بره په دې سیو باندې کلیک وکم. د دې نه پس د اډ کور چې نو په دې باندې زه بیا کلیک وکم او دلته هم زه مثال په تور دا تصویر سلیکټ کم او بیا بره په دې ډن باندې کلیک وکم. د ډن نه پس بیا بره په دې سیو باندې کلیک وکم. نو دا اوس زمونږ پیج چې دی نو ریډي شو. اوس تاسو لاندې په دې ډن باندې کلیک وکړئ. دا اوس زمونږ پیج تیار شو. په دې کې اوس موږ ته ویلي چې امپورټنټ نیکسټ سټیپس. اوس تاسو لاندې په دې نیکسټ بټن باندې کلیک وکړئ. اوس دلته کې تاسو دوباره هم چې دی نو د اډ کور فوټو او پروفایل پکچر دا تاسو واپس هم ایډیټ کولی شئ، مطلب بدلولی شئ. خو دا موږ نه بدلو، تاسو بیا دا په ګوته باندې چې دی نو سلایډ کړئ. اوس په دې دویم نمبر آپشن کې انوایټ فرند ټو لایک دیس پیج. اوس په دې کې ته لکه خپل مرګري چې دی په دې تاسو کلیک وکړئ نو خپل مرګري دی خپل پیج ته انوایټ کولی شئ. اوس به موږ نیکسټ سټیپ واخلو دا بل. اوس په دې دریم سټیپ کې چې دی کریټ پوسټ. دلته کې تاسو سپوز باندې کریټ کړئ. نو زه مثال په تور پوسټ وکړم. نو دا اوس شو زموږ سره پوسټ. نو اوس که دلته کې تاسو پوسټ کوئ یا ویډیو اپلوډ کوئ، تاسو به لاندې د ویډیوز د آپشن ښکاري کې تاسو ویډیوز اپلوډ کوئ یا څه ټیکسټ لیکئ مثال په تور او بیا تاسو بره پرې شیر باندې کلیک وکړئ. نو تاسو به پیج کې چې دی نو دا به شیر شي. اوس تاسو لاندې چې دی نو دا نیوز پیډ باندې بالکل ټیک ولاړ دی او لاندې پرې پبلش باندې به کلیک وکړئ. نو دا کمپوز چې دی نو دا به زموږ پرې پیج کې شیر شي. اوس تاسو دا واپس بیک کړئ. اوس تاسو دا هر څه ختم کړئ او دوباره راځو خپل پیج له. اوس چې تاسو خپل پیج استعمالوئ نو تاسو به خپل فیسبوک اوپن کړئ. چې کله فیسبوک اوپن شي نو بیا به تاسو بره په دې آپشن باندې کلیک وکړئ. اوس تاسو به د پیجز آپشن چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ.
نو په دې کې چې اوس تاسو سره څومره پیجونه نو ټول به راشي زموږ سره صرف دا یو پیج دی پښتو پنی اوس په دې ساعت باندې موږ جوړ کړو تاسو بیا تاسو هم چې کله دا شان پیج جوړ کړئ دلته به تاسو ته پیجونه لاندې شو کېږي تاسو بیا په دې پیج باندې کلیک وکړئ نو تاسو پیج به اوس اوپن شي اوس تاسو دا لکشن بره کوي اوس به دلته کې تاسو ته د اپشن ښکاري دا پوسټ تاسو په دې پوسټ باندې کلیک وکړئ چې پوسټ باندې کلیک وکړئ نو که دلته پوسټ کوئ نو ډایرکټ به کې بره ولیکئ او بره او بیا په شیر باندې کلیک وکړئ او که څه فوټو یا ویډیو اپلوډ کوئ نو تاسو په دې باندې کلیک وکړئ او د دې نه پس چې یو فوټو تاسو شیر کوئ نو په هغې باندې به کلیک وکړئ او بیا به بره په دې نیکسټ باندې زور کړئ او بیا به بره په دې شیر باندې کلیک کړئ او بیا به په دې پبلش باندې کلیک کړئ نو دا فوټو به اوس دلته شیر شي نو دا اوس شو زموږ سره دا کوم تصویر چې مونږ شیر کړو دا زموږ سره هغه شو او دې نه لاندې چې دې نه لاول مونږ یو پوسټ کړی FGFH نو دا شو زموږ پوسټ نو امید لرم چې تاسو به په فیسبوک پیج باندې پوه شوي چې فیسبوک پیج څنګه کریټ کیږي بالکل ډېر آسان دی او کله چې په پاکستان کې مونټایزیشن په فیسبوک پیج باندې آن شي نو زه به تاسو ته بیا د هغې نور چې طریقه کاري زه به بیا په هغې باندې مکمل طور پوه کړم او د نن دپاره شو دا ویډیو نو امید لرم چې تاسو به پوه شوي چې د فیسبوک پیج به موږ څنګه جوړو او څنګه به پکې ویډیوګانې اپلوډ کوو او په اخره کې زه تاسو دا درخواست کوم چې پلیز دا ویډیو سره لایک کړئ که لایک کوئ نه نو چې د سره اړو لایک نه کړئ کمنټ وکړئ چې په کوم ځای نه یې پوه شوي او شیر لازمي کړئ هسې ویډیو ګورئ او لایک ورکړئ لایک ور اړ ورنه کړئ خو صرف شیر ورکوئ چې نورو خلکو ته هم دا ویډیو ورسي چې نورو خلکو ته هم پته ولګي چې د فیسبوک پیج به موږ څنګه جوړو نو زه د نه اوس اجازت غواړم د الله په امان